نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العظيم. خوږو ماشومانو، تیر شوي سبق کې د دې آیت وضاحت تشریح تاسو ته شوې وه چې نبی علیه الصلاة والسلام مومنانو باندې ډیر زیات عزیز او محبوب دی، د خپل نفسونو نه هم. او د نبی علیه السلام بیبیانې چې کوم دي د مومنان خپل میان دي ګڼي، دا د مومنانو عقیده ده. لیکن د هغې باوجود د دومره قریبي رشته دارۍ چې هغه دینی اعتبار سره ده، د هغې باوجود هغوی ته دا حق نه دی حاصل چې هغوی د مومنانو په میراث کې حصه واخلي. نو مو بولا بیٹا چې محض په خولې سره چې دی هغه ته زوی ویلی شي، هغه به څنګه په میراث کې شریک شي؟ بلکې میراث هغه به د رشته دارۍ په بنیاد باندې، د نسب په بنیاد باندې چې دی هغه وړلی کېږي، او د نسب په بنیاد باندې به یو سړی چې دی په میراث کې شریکېږي. ها، د مو بولا بیټا دا مجازي پلار چې کوم دی، چې مجازن ورته وایي دی زما زه د پلار یم، یا د رسمي جاهلیت مطابق دی ورته وایي چې دا زه د پلار یم، دی زما زوی دی. نو دومره دته چې دی هغه اجازت شته چې دی د درېیمې حصې د خپل ټوټل مال هغه وصیت وکړي دغه مو بولا بیټا ته. نو دا چې دی د لپاره جایز دي. دا وضاحت تاسو ته شو. نننی سبق کې به د هغه وضاحت تحت تاسو ته د دې آیت ترجمه ذکر کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. النبی اولا، نبی قریب تر ہے. قریب تر ہے مانا زیادہ حقدار ہے. بالمؤمنین، مومنوں کے. من انفسهم، ان کے نفسوں سے. مطلب دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څونه حق دی او څومره محبت د مومنانو د هغه سره پکار دی، هغه د خپل نفسونو نه هم زیات، هغه اعتبار سره زیات حقدار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مومنانو باندې د هغوی د نفسونو نه. وازواجه، اور بیویاں اس کی. امہاتهم، مائیں ہے ان کی. او د نبی علیہ السلام بیبیانې د مومنانو چې دی هغه میاندې دي. دومره قریبي رشته ده د دینی اعتبار سره. و اولو الارحام، اور رحم والے. رحم والے معنا د دې نه مراد رشته دار دي. که دې معنا داسې وکړی شي و اولو الارحام، اور رشته دار، نو هم ټیک ده. بعضهم، بعض ان کے. اولا، نزدیک تر ہے. نزدیک تر ہے په ځای باندې که دا معنا وشي نو هم به ټیکي. اولا، زیادہ حقدار ہے. ببعض، بعض کے.
مطلب دا دی چې رشتہ دار چې کوم دی په هغوی کې بعضې چې دي هغه زیات حقدار دي په بعضو باندې. مطلب دا دی بعضې چې کوم هغه حقدار دي په بعضو، نو د هغه زیات حقدار نه مراد چې کوم دي هغه نږدې رشتہ دار دي چې هغه زیات حقدار دي په میراث وړلو کې، په اول ځل په مخ کې وړلو باندې، په بعضو باندې چې هغه لرې رشتہ دار دي. نو مخکې وویلی شو چې نبی علیه السلام زیات حقدار دی په مؤمنانو باندې د هغه د نفسونو نه، نو هغه دینی اعتبار سره رشتہ ده. او دلته کې چې کم دی، نو دلته کې د میراث قصه ذکر کیږي چې رشتہ دار میراث چې کم دی هغه به د رشتہ دارۍ په بنیاد باندې وړلی کیږي. د نبی علیه الصلاۃ والسلام او د هغه بیبیانو ته پکې هیڅ قسمه حصہ به نه ملاویږي. فی کتاب الله، الله تعالی کې کتاب میں میراث وړل چې کم دی، د میراث د هر چا لپاره خپل حصہ مقرر ده. فی کتاب الله، الله تعالی کې کتاب میں ده، الله پاک په کتاب کې حصے مقرر کړی شي، هغه بنیاد باندې بچی دی رشتہ داران د یو بل نه میراث وړي. من المؤمنین، مومنوں میں سے، والمہاجرین، اور مہاجرین میں سے. اوس دا رشتہ داران دا میراث چې کوم دی دا به مؤمنان په آپس کې د یو بل نه وړي، او مهاجرین چې کوم دی هغه به په آپس کې د یو بل نه وړي. دا مؤمنان او مهاجرین چې کوم دی دا یې ځکه ذکر کړي دي چې په سورې انفال کې ویل شو چې چا چې هجرت کړی، نو هجرت کوونکي چې کوم دي هغوی چې دی هغه به میراث وړي د چانه، د انصار مدینه ونه. دلته کې د من المؤمنین نه مراد انصار مدینه دي، او مهاجرین نه مراد هجرت کوونکي دي. نو الته کې د هجرت خبره چې کوم وه، نو الته کې ذکر شوی وه چې مهاجرین به د انصار مدینه ونه میراث وړي، او انصار مدینه به د مهاجرین نه میراث وړي چې هغه د هجرت په بنیاد باندې و. نو من المؤمنین او مهاجرین دلته کې ځکه ذکر کړل چې هغه خبره هم تاسو ته را یاد شي چې ګورئ هغه خبره وس ختم شوه، د هجرت هغه خبره هغه نسخ شوه، هغه ختم شوه. وس په چې دغه مؤمنان چې انصار مدینه دي، هغه مهاجرین چې هجرت کوونکي دي، هغوی به هم وس د رشتہ دارۍ په بنیاد باندې میراث وړي، هغه هجرت هغه په بنیاد باندې به میراث وس نه وړي. الا مگر ان تفعلوا، یہ کہ تم کرو، الی اولیاءکم، اپنے دوستوں کے ساتھ، معروفہ، کوئی بلائی، کوئی احسان. ہاں کته د خپل دوستانو سره څه احسان کول غواړي په خپل مال کې د خپل مرګ نه پس، نو هغه احسان چې کوم دی د وصیت په شکل کې چې دی هغه ته کولی شي. د وصیت نه علاوه ته د خپل مال نه چې دی هغه د خپل دوستانو سره یا مو بولا بیټا سره چې دی هغه څه نشي کولی، څه احسان نشي کولی، ځکه چې د وصیت د درېیمې حصې نه علاوه چې کوم مال دی هغه د میراث خورو دی. کان ذالک، ہے یہ فی الکتاب، کتاب میں مستورا لکھا ہوا، دا هر څه په کتاب کې لیکلی شوي د میراث ټول قانون دا په کتاب کې لیکلی شوی. د وصیت په باره کې احکام چې کوم دي هغه په قرآن کریم کې چې دی هغه لیکلی شوي دي. دا د هغه تشریح تحت چې دی تاسو ته دا لفظي ترجمه چې دی دا ذکر شوه، دا ذهن نشین کوي، دا به یاد کوي. ما علینا الا البلاغ.